السلام علیکم ګرانو مینوالو د الله نو امید لرم چې روغ او جوړ به وي چې هر ځای کې ظفر فاروق ستاسو روړ د لټون میوزیک په شیشه باندې ز بار بار راځم د خپل چینل لې د نو خار د سیمې ډیر یو غټ شاعر عبد الله استاد دا یو کوالی تاسو ته ډالې کوم الله دې کې چې تاسو خوښ شي والسلام ازغی مکر پخبو کے بد خارشی تجھے بل تکوئے تنی اسے پویشا چرستا بد کوئی پغاڑ لارشی بازار دا چار رازی مشی رحمانا بازار دا چار رازی مشی رحمانا سوچ بلازار بی آغازار شی شمزار دیتا دربارا خواجا غریب نوازا شمزار دیتا دربارا خواجا غریب نوازا او خواجا غریب نوازا دربار دی شامی بلی گی بل بلان ورطا چلی گی دربار دی شامی بلی گی بل بلان ورطا چلی گی بل بلان ورطا چلی گی خالی نازی دا دربارا واجا غریب نوازا شمزار دیتا دربارا خواجا غریب نوازا او خواجا غریب نوازا دین ولی سلطانا ما شکا دا پاک سبحانا اے دین ولی سلطانا ما شکا دا پاک سبحانا ما شکا دا پاک سبحانا اولیانو کی نام دارا واجا غریب شمزار دیتا دربارا خواجا غریب نوازا او خواجا غریب نوازا سفر زیتا نو خارا واجا غریب نوازا شمزار دیتا دربارا
او خواجا غریب نوازا او خواجا غریب نوازا.